زه د کوم افغانستان زه د لوی افغانستان دفاع کوم هر څوک چې زما څخه پوښتنه کوي چې وای ولایت کوم ځای دی زه ورته ولایت مې کندهار دی وای ولسوالي د کومه ده وام ولسوالي مې کوټه ده هر څوک چې په لوی افغانستان باندې خپه کیږي هغه افغان دی افغان معنی پښتون پښتون معنی افغان ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې ګډون وکړ کور مودان تاسو لیدونکو نام مننه کوم چې تر دې دمو زمونږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان